راځو په دې کلاس کې یو کور پیج ډیزاین کوو. د کور پیج لپاره زم لکشانتي ډیزاین کوم، یعنی نیو پیج اخلم، نیو پیج سایز زیاتوم. تیار په مایکروسافټ ورډ کې تاسو سره انزرټ مینو کې کور پیجز ډیزاین شته دی تیار، یعنی ضرورت نه لري چې ډیزاین کې. خو احيانا که په دې کور پیجز کې ستا کوم کور پیج خوښ نه، بیا کسٹمایزیشن هم کولی شي. مثلا په دې کې یو کور پیج هر یو چې استعمالول غواړي، فرض وکړه زه دا یو استعمالول غواړم، نو په دې کې صرف ایډیټ وکړي. یعنی ایډیټ څه شی؟ چې کمپنی نیم، ټایټل او سب ټایټل او هغه کوم مسایل چې تاسو غواړئ ولیکئ، په کې اضافه کړئ. خلاص، لکه دا زما ډاکومنټ شو دې شکل کې، ډاکومنټ یا هغه چپټر راشي چې تاسو یې بولئ، فرض وکړه دا در سره شو، او هغه فرسټ پیج چې دی هغه تاسو سره کور پیج دپاره شو. لیټ می انکریز دس. نو فرسټ پیج کې ډاکومنټ ټایټل دی، مثلا دا بک دی د هارډویر پاکله، سب ټایټل کې انپوټ ډیوایسز باندې دا دی، او دې ځای کې تشریحات لیکو چې دس بک از آل اباؤټ کمپیوټر اسمبلی، هرشی چې لیکي. او پیک ا ډیټ، ډیټ لیټس ټیک ټوډے، او دلته یې رائټر نوم لیکلی، اوتور هر څه چې تاسو وایئ. مثلا په دې شکل کې سی. نو باقي چې کوم ډاکومنټس دي تاسو سره دا خو دی دی، مګر هغه فرسټ پیج چې ډیزاین شوی دی هغه به ستاسو د کور پیج په شان دی. سو اوس که دا کور پیج په کوم یو بل بدلول غواړئ، سمپل دلته به کلیک وکړئ، چوز اینی ډیزاین، هر ډیزاین چې ستا خوښ وي بس په هغه کلیک وکړه، دا به اوټوماتیکلی چینج شي. مګر که دې کې څه تغییرات راوستل غواړئ، دې ځینې هم کولی شئ چې په دې کلیک وکړئ او فارمیټ ته لاړ شئ. مثلا د دې کلرز چینج کوي، یا مثلا ټیکس او فانټ وغیرہ. خو که ته وایې چې نه، بیخي زه یو نیو کور پیج ډیزاین کول غواړم، نو بیا هم کولی شئ د هغې دپاره اول انسرټ ته لاړ شئ، دا موجوده کوم کور پیج چې ده دا ریموو کړئ. دا چې د ریموو کړه دلته ودرېږه، کنټرول انټر وکړه، یو نیو پیج واخله. یعنی نیو پیجز چې موږ اخلو دې دپاره چې په هغه پیج کې بیا موږ خپل کور پیج ډیزاین. اوس راځم دې پیج کې سره هم کور پیج ډیزاین کوي. سیمیلر کوم کمانډ چې موږ تاسې په هغه کې اپلای کړو، په په میگزین کې، نو انزرٹ شیپس، شیپس نه بعد یو شکل، شکل نه بعد دیزه کې د خپل کور پیج د پاره کوم ټایټل چې انتخابو، کوم کلر ورکو، رائټ کلک کوم، ټیکس ورکو. لکه زه وایم چې هارډویر، هارډویر د پاره سینټر سایز را، هارډویر نه بعد زه وایم چې انسرټ ته راشي، یو شیپ واخلو دغه بغل کې، لکه دې بغل کې زه غواړم چې یو ټایپ آف کلر استعمال شي. دې کې چې بیا تاسو کوم ټیکس وغیرہ لیکل غواړئ هغه خپل مرضی ده، بټ فار رایټ ناو لیټس ډو اټ دس وے. او کنټرول ډی سره د همدغې لاین یو کاپي اخلم دې طرف ته پاره. سی په دې شکل کې دوه سیزونه خو دلته ټایپ شو. بل کولی شو مثلا د اوتور په اکله یو یو پاراګراف پکې راوړو. مثلا زه راځم دلته یو پاراګراف داخلمه، واپس دلته دا د اوتور په اکله یو پاراګراف شو. بل کولی شو انسرټ ته راشو د اوتور کوم فوټو وغیره چی هغه هم کولی شو دلته پکې ور اضافه کړو. مثلا د فوټو د پاره زه یو شکل دا یو استعمالول غواړم، جست سلیکټ دس ون، او بعد د هغې نه کولی شو فیل او پکچر د اوتور هغه پکچر پکې اضافه کړئ کوم چې ته غواړئ پکې راشي. شیپ چې کوم یو استعمالوي هغه خپل کار خپل مرسم. بعد دې نه کولی شئ چې مثلا څه نور کا خواهش یا فرمایش لرئ پکې اضافه کول لپاره هم کولی شئ. دې ځای کې مثلا که کوم څیز لیکل غواړئ لایک دس هم کولی شئ، مقدمه یا وغیره چې بل پاتې دا ساحه شو
دې ځای کې کولای شو موږ تاسو استفاده وکړو ټیکست باکسز نه ډرا ټیکست باکس وکړي او دې ځای کې ټیکست باکس ډرا کړي لایک رائټرز کې بیا د رائټران نومونه لپاره تیار ځای په کې ښودل شوی دی ٹرانسلیٹر دوبارہ تیار ذائقہ کشتہ دگا شانتی ایڈیٹر دوبارہ ذائقہ اور آخر کی ڈیٹ تاریخ گرو پدے شکل کی کولے شاید سلیشن دیدہ پورتا کئی بعد دی هغه انسرټ ته لاړ شئ که هیډر فوټر شی ډیزاین کول غواړئ هم کوئ شئ او که نه نو بیا یو دې شیپ نه استفاده وکئ اینڈ جسٹ فیل اٹ ود ا بیوټیفل کلر لیټس ډو دس ټایم دس ون وګورئ دا خو یو ډیر سمپل او ساده ډیزاین ما وکړ دې دپاره چې مطلب تاسو وګورئ چې یعنی ممکن دی چې تاسو په خپله هم په خپل خوښه کم کور پیج کم سٹائل چا واڑے ڈیزائن کے ڈیزائن کے مثلا دا زما کور پیج او دا زما ڈاکومنٹ شو تھینک یو